بسم الله الرحمن الرحیم یوزل بیا په شمال کې د وصله دی وښلو راپور نه راسي په بلخ ولایت کې مشخصا د ولایت د ولایتي شورا او شمیرغړی دعا کې چې د جمعیت ګوند یو شمیر کسانو ته د پاسونونو پنامې پا یا هم د محلي پولیسو پنامې واصلی وی شي او بل اخر د پدې توګه کوخه کې چې د خپل ګوند غړي مصالحه کړي او د نورو پر مخقابل کې لاپیا وړی کړی د د شمان لامني او د ناقنو وصلوالو شتوندا موضوع سره مرتبط ګڼل کیږي او یو نه مساله نه دا ولیداو ادعا اوس د یو رسمي آدرس خبر بل رسمي آدرس کیږي یعنی د بلخ ولایتي شورا وای چې د بلخ سرپرست وای دا کار کوي دا خبر پداس وخت کې چې تر دې سورې زمخه د جمعیت ګوند مشر خالي ربانی په کابل کې یو شپږسره غندون درلودل چې تر دې ریه پر خپل ګوند باندې اتحادلو دا د ګوند پر محور خبرې کولې د جنبش ګوند هم وننګاو او د جمعیت ګوند برخې په حکومت کې هم تر نیو کولا اندېونی ولا ول په هر صورت سره په شمول کې دوه موزات ډېر داندې خني وړدي یو دا چې په دې ورسې کې جمعیت او جنبش ترمنځ یو څمېر څون زرا ولاړ شوی دی چې جمعیت ګوند علاقېږي واکه جنبش د حکومتي امکانات څخه استفادې د دوی دا پل لپاره کار اخلي وله برعز بیا اعدادات چې په شمال کې جمعیت انحساري مخکزي او غوړ تخپل کسان مصالحه کړي تر څو لیدلاره وټونیږي خپل رقیب ګوندونه وځافي مهم مساله دا ده چې که هدف فرسي او ات ازین موارد کې بل مساله څنګه خلکني وړ د قومي مساله چې بغلان کې دغه شکایتونه موجود وله چاند د ملی امنیت پر رئیس باندې مېوش مرتهمات وارد شول چې روسي مېوش مروازي عملي ور بیا ځنده چې قومي وي کې ګوندی وي ایا وقاین په شمال <سؤال> کې د وسلو د ویش په نامه کوم سره واندی وقاین په نقنته او ګایو مرکزان مسالح کیږي کلا کار کیږي حکومت ول مخ نه نیسی سمر انرشیت زمينه برابروي او بلخ را په دغسیو نازک وضعیت کې چې چې د هر باد پیک احتمال حمله نه دی د دغسیو وسلو ویش وضعیت لابسه سمر خطرناک وي ولی مخ نه نیول کیږي او یوازې جمعيات ګوند کار کوي یا نور ادرسونه امشت سلام وخت نو بخیر درې مننه سره پامده خورانه کې حضور لري د افغانستان د میو استراتیګیک سړدن د مرکز مشر جنرال عبد الواحد طاقت سیاسي شنين کوي او د شمال کوي مشر خغلي اميد الله هو تک هم درنګ د ملي فرح او بيداري د غوند مشر خغلي ياسين حبيب په خير خغلي خړغلس قالي طاقت د شمال د وسلو ویښلو قصه ډيره زاړه ده ولی دوام لري په یغراساس معلوماتو خلک چې واقعا حکومت موخه کومه دراسونه په شمال کې وسلي وي بسم الله الرحمن الرحيم سلامونه هي له تاسو ته درنو مننو ته او د شمشاد وزن ټلویزیون ټولو کار کو نکوه <applause> خاراله دي... لیدونکو ته لهغه محل چې د جنیو توافقات د ډاکټر سم نجبلا په ابتکار او نو وخت راهم توسل او دغه توافقات په نتیجه کې سری لهکر د افغانستان نووتله هغه محل امریکای او روسي د شوروي ځانست ترمن Uh -huh. دا پریکړه وسوله چې په هغه وخت کې شوروي اتحاد او مجموعه کې ولې په خصوص د روسانو او د امریکانو ترمنځ دا سی پریکړه لاسلیک شو چې موږ به د افغانستان په قضیه کې روسانو ته یو بفرزون ورکو uh -huh. او دا بفرزون د خیرخانی له غاښه نشرو کې د ترمو دریابه پورې دا دی روسانو به فرزنده او د دې ته به نور جنوب پندامينټاليزم باندې دې ځن اخوا ته د به با فرزونه باخو هم درياب طرف ته نه شي وختي د دې تر وهد پورې امریکایان دې متعهد او روسانو ته د صلاحيت ورکړي په لوی لاس په دې سیمه کې دوی خپل سیاسي فعالیتونه کوي او خپل اړقامندان ډېر کې او وسلي ويش څو څو وا رېزالتو وسلې وی شل سوي دی ګريس بند کلشن کو په ن راغلي دي او په صندوقونو صندوقونو په دې کېلو باندې کې د خلکو ته توجه سوي دی نته نه سي حل باندې په قومي له قومي جوړښتونو تمر کړ سوي دی یاند په فرضون مثلا لا هم خپل زیاده خپل جای پاتې دا او لا هم روسیا متحده دا دغه وو پډار کې پډایا کې پدغه معمولو کې د دوی نه صرف زړې وسلې راټول سوي دی ولې په یوازې نوي وسلې وس ورکل سوي دی د کریم بها ډاکټر کریم بها یو زمګي ودور ملګریو بیا د کودا ته د تصویر په تم کودا ته کې ډیر پال نقش لري د دوی یو تایره وسلی وړي ولایسوي سدارا رواني وي د قزاقستان او افغانستان تراتلي د روسی په لقال براونه او په بل اخر د داسګیرس ته تایره یونیون سو وسلی موږ او دا ډیر زیات شواهد او اسناد موجود دي د تواستې ورکول کې په هر بیا راز ووڅخه ولې تا احمد جاما مسعود پټول شمال کړو ګر ټول شمال کده قدرې سلو وروالايتو کړو ګر زه او د مقاومت شوارې ورک سی بیا په مخ باندې دا اوس واجب ده چې موږ مقا ملی مقاومت ولرو بغيو امغه مقاومت سمغه طالبانو په ډله لار امغه مقاومت ورته باید راځونډای کو او امغه باید د مقاومت رنوال لاندې ټول کسان مسلا کو او دوی باید د طالبانو <تصف> او القاعده او دایشانو د په مقابل کې بسچ شي وځيږي دغه وروسته بل لوبه سارا د جومبې شو د جمعیت ترمذ یاده یاته ما نورو د دوستم ترمذ کومه تو تاریخ ولیدا هغه قطن دوی ترمذ تو تاریخ ولید وجود نه لري جبهه مته د جبهه برحال ده مساله ترواجل ورسې ده هیڅ فرق نکړي هغه هغه کسان مری لکه په شطرنج کې دا واړو پیادگان سې منځ زیست اس په جای پاته ده پاچا پاچا که څه مخرمات مخرمه د شطرنج نه وزی mm -hmm. نو دیکره که چې ته ماتم خړلې یو دوستم یا اتاو د دراماده د دراماده او دغه رئیسي امنیت ملي سره کوم واندراوي سره دغه د دوی د لګ لریوالې ډیر سره نګدیک څو ګویا دوستم ته ماينونه خودل کېدل او د انفجار کېدل او انتهار کېدل او دا اتم نور ګویا افشار کړلو او دوستم راغی دا نور درنوي او د همي لو بو یو یو سم مشخص په اسوسی عدد چې دغه دوومن لسی چروسیا وسلې ورکوي زکه هغه دغه صحه ډیره مهمه ده چاته ورکوي د دې لپاره ورکوي دوی پروتوکول ده دا دغه پروتوکول په اساس امریکا او د روسان ترمن سوید او دوی د نتا ناجامیت تو له کسانو ته سیږي د پښتون نه دي کنه په یوه سیمه کې خو پښتون مست کنه ول یوه ی دم سلوکي اغه نه سلوکي او روسي د د هلال د پرواکي په پښتونه د پښتون او د غیر پښتون لانجه هم همدغه امریکایانو دغه شورویانو دغه روسانو دغه انګريزانو را پیدا کړي ده او که په شمال کې هم پښتونوی یوې تبيال قاعده او تورستان د وغه نروړي وزیرستان په دشتي ارچیو په چاردرو په امام صاحب د خانابات کې ورته کتقې تیارو کې راوړي څو دلته د پښتون په مساله کې او د طالب په نوم باندې الته جمعیت مسلکی دی روسیه دی پلووی په نوم باندې او دغه بفرضون دی قوت په نوم باندې دغه دوه نیرو دلته جنگی په هدف شول ولین نه چې دا کیږي چې او تاسیم تاسې خوای چې جمعیت وصل وی شي هلته پل کا آسان وتا اندید کوماده دفتر په رسمي څو نظم شته د خو به مونږ کورنۍ جګړې تری وزیریت داسنه ده خان احمد ډیپوختاس ول ده خان احمد د کسنه دغه سی ډیپوګان په سلاو سوسه د اوسوته کومه راسته ځات دی والو وسیو شي دا ولې د ډیپو موجوده او د سی ډیپوګان نور ولې موجوده دي ډیپو پاسترات اوسه ویشن لړې شو والې ښاغې کنټرول کر لا غصبته کنټرول کر زبير ګسکاټو بيغه کلوناو بيغه اروسلي وسې دي شوروي نه را پاتې وي او فعلی بیرته سره غ شورویان راغله شوروی جنرالان راغله د تخنیکی حیاتون حیطان سره د طالبانو په کې د بیرته عیاره کړي <تصفح> د حکومت پروتوکول راغلی او د چا سره پروتوکول هغه شوروی جنرالان هغه د استاد سیاب سره د تلویزیونه کې هغه خدا دې افشا کیده د استاد سیاب په حضور باندې نقشې ورته واچور ورته لی استاد سیاب چې تاسو بده سپیراسه د مخ بده سپیدار سو دغه د طالبان سرکو کو دلته وی سرکو ورسې جنرال رسول وای دغه منښه مګ نهینو هغه په تاسو وای څه دا رکه له راوخه نشه او دا کسان خو غایتا فرم پرمدل پوی کی د طالبان سګچریو سړی وخزه مخه مخسرودرګنی مزنه د کلاس ورکه بشپړز داده دا غایتا یو مشخصه په ځواب کوي نن ک جمعیت سلاوی شی او تاسیم باورمند یې څه تصدیقوي چې داس موارد شته یعنی دوی د حکومت راځي ولی مصلحه به خلق کړي افغانستان کې جګړه به دوام لري د دې لپاره خطر دوی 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 دی دوی د ماموریت د پارس د جګړې د دوملري افغانستان کې د جنگ باید وی او د دې جګړې په نتیجه کې دوه قوتونه ټوله اړخونه هغه ک Taliban دی هر ک ال خیذو ترستان دی هغه NATO دی هغه د افغان حاکم بدلګي دی او هغه کجمیاتیانو د حزبیانو د غنور دغه دوستمیانو د حرکت دوی ټول د جګړې نه جنگ سالارانه جنگ سالارانه د جګړې نه زندافه ده هوتاکسب شمال کاینی وضعیت څنګه ده اوس دوه مساله یو د بغلان کې په دې وروستیو کې هغه یو قومي مسلې را برسي راښولې چې ځینې کسان چې زندانه برته خوشیږي او قسیو کړلای چې یوواز یو يو قوم پورې تړاو د د عمل کی سړې پتالب او تراګر او په دې مسله متهم شوی او بل اخر زندان تیر کړي قومي مسائل په خواو او ځین ولایتونه کې محسوس او فشار مال کې بل بحث به سیاسي مسائل د غو جنبش او جمعیت او هیڅ سرمنځ غرقبتونه دي نن چې وسلې ویشلکیږي سوق په ګزربه ني سوق تاوان کې د چاپ خلاف وسلې ویشلکیږي د چا سره د مقاوه واقعند د ځان د دفاع لپاره دا شاید حق ویچ د طلب څخه د ځان دفاع وکړي یا هم د قومي او شلم سياسي مسائل لپاره بسم الله الرحمن الرحیم تاسو زې سپتاست د میز درنو ملمنوته را را دا شمشاد راډیو تلویزیون نړیوال راډیو تلویزیون ټول ولیدونکو تامدارو ستคนิคی همکارانو ته سلامونه نیکه هلی وړاندې کوم جناب استانځي صاحب راسی چې د مجلس داسې د دا پوښر او با سو یو سرون مجلس وس حقیقت ته غوتور نږدې سی د افغانستان بلخصوص په شمالي ولایتو کې د وسلو توزیع کول یا د جکپړو چارواکو د اوسني حکومت د جکپړو چارواکو و خاص ولایتو ته و خاص جیبي ته تاغ هغه وجنګ تا اتول اصول او اصولی تقریبا نه لرل پیسې ور سره تقسیمول دا تقریبا کله چې دغه د د پساټ ملی حکومت او د نیفاق ملی حکومت راغلی دی د خپل اوچت رسیدل دی Mm -hmm. دا بار بار د افغانستان ټول سی او سی حزب او سی او سی شخصیتونه چیرو د خبر په ډاګه کړه ده چې په افغانستان کې دغه روان دي تاسو ګورئ چې شغل سلاودین رابانی د جمعیت اسلامي د فاره د خپل سیاسي فعالیتونه په کار اچي او هغه کليدي وزارت شه د افغانستان د بهرنوي چارو وزارت دغه د پاره د بيد دي کارو کې خونه دغه د پاره کار کول نهسته صرف د خپل خصوصي مخصوص خصوصي ګټو شخصي ګټو د دا پاره د غوړې چې په شمال کې سلاوي توزي کې خلق جنگ ته وادسوي او, او د سولې څخه خپه وساتي د سولې څخه لری وساتي یو ځل بیا د بازي ځنی چیرې غوړې چې خپل په مابین قومونه بیا سرهښت اخته کې یا د سمفنه پنامه یا د جیبي پنامه یا د قوم پنامه یا خو تاسې ديسمه چې اوسېدل یا سه برابر دي زما سر تر اعظم په توګه د نوی مشل کې کناسو کې وی شي چیرته وی شي په کوم اندازا د د درقط څخه چې لویاله قدرې و اوس په لوسوالي بدله سوې د زت للیم غسیمه تتلایم د شاغلي ډاکټر عبد الله په کمپاین تتلایم زما سره د شاغلي ډاکټر عبد الله لیکل یم را سره دي د د په امزا کله چې قومي مشران مجرالو ډاکټر عبد الله سرکښینو ستو ارسلای صاحب د د دفتر ده ده mm -hmm. دی دا کمپاین عمومي رئیس د اکشن استولو ملاملنګ موجود دی سابقه مجاهد ناملن نوموږ د دې دفاره د 10 پروتوکول وکي او د دوه شاته ودریدل چې دغه ناخوالي قومي جبني سمطي د باید ورکه دز مشته وعده راکړه ټینګه وعده راکړه چې دا زو را, را. کوم او د دې کلیز ما سره د د د خپل پخ پخپل د سخت سره از ما سره پراته دي او ما تاسو په میسکیم ویل دي کاش د دا ډاکټر عبد اللهو نماینده راسیدلته او, راسی او تاسو ما خبر کې چې زاغ لیکلی ورته وشي خو د دې پر زد باندي برعکس د دې مسلې چې دښمنه کړو چې زميلي وحدت راولم او د قومونو تر مابین چې دا مسلې دي د لری کوم درقط خواجه باودین د استقلا خوځګر عینقله وسم د خاص قوم د یویږي بي جایدادو نه غصب پرمقل قاضي کبیر سلا د وخت څخه توزیه ده تروسو پري توزیه ده د سپیدار مانی څخه وبخوري یو مسله په قندوز کې دشت ارچی د دشت ارچی ولوسوالي وسیدون کيم ولي مسلې په دشت ارچی خوځګر کې را پیدا کیږي ولي په تقال کې را پیدا کیږي دا چې غټه بیل گئے چې و سره روشان سول مخکې خلګز مشچې غناورې دلې مش, مش پر یادونه نه ناورېدل دغه مشرانو ناورېدل ډیر تزه پ پ پ پ پ اته فننوات هم بدا دا غیداوس بلخیم کې وای چې بلخ سرپرست وایي دا باید انوي دا باید واضح وي تاسو هلته اوسیدین که سید یعنی واقعا دقیقاً کرا داسه باورښت چې اصلي وی شلکیږي غیر قانوني د پاسنوال پنامه د بل پنامه دقیقہ ک هر څوک اسناد واړي اغه اسناد تم زه چمتویم چې هغه اسناد مرتوا کړم د اقومندان نومه مرتوا کړم چې دغه اقومندان ته تا ترکم انوان لاندې سلاور کړی دا دلته وس معلومه سول غوري باغلان دشت شابودین او دغه دند غوري دای دا واځه کچا ژره درلو د کچا لونګي پر سر کوله اغه ټکول کیږي و ورسته تقریبا 100 میاشت مخکې زده ډاکټر عبد الله سره د نقیبي په واسطه د ملانه کې با خون مرهم زوی د نقیبي په واسطه اوله ناستمو مر سره کړې ده او دوهمه ناستمو د نقیبي په واسطه ور سره کړې زنه ورتللم ولی د چکه ما وعده کړې و یو ور انتخاباته د سر سره د اعلی پس تریافوري ورش مریلس ول دونه مند خونو پدې کې د پردیلاندی د قاصیلاندی نیم کاساسته موجود ده هغه د شعرونه چې ورکو لیا چې قومونه ته وادي ورکولی ملتونه ته وادي ورکولی دغه مخالفه کومه کساس ولا بلوخ شيرالو ملاقات سپیدار منی تور سره الم ډ جناب ډاکټر صاحب تا دغه قوم سره چینن ناسې دغه وادي دکړي دغه لیکای ستاره ولې په خوجباودین کې دغه څه مسأله ده ولې په په درقت کې دا مسأله ده محبست څنګه ځي سړي محترم محبست څه د پاره جوړیږي یعنی د مجرم د پاره هغه محبست چې په خوجباودین ولوسوالي کې جوړ دی یو سولاته کور د د وکیل صاحب دوراني چې په کوماندړ دی یو سولاته کور په هغه محبست کې دا یتم کال دی چې پروت دی او ترجیح لاندې پرمکل قاضي کبیر به ګنا پروت دی به ګنا یعنی دا چې ما د پاکستان سره واستلی د ژوب د د د د زیلې څه ماره واستلی پدې باندې کرځای صاحب هم خبر ده پدې باندې تیر حکومت هم خبر او پدې بیا د هغه مسله یو ده سینن واسي ویشلکی کې ده دا داسه واسي اوس د او دې خبرت راځم کټي اجازه راکستانه زې سب چې څه د لیدون کې او ریدون کې ټول واوري د میز د د درانه محترم میلمانه هم واوري او زاسنادونه هم ورکوم کله چې موږ د ملاقات د پاره په پا دوم ځل دغه وادي د دا پاره ډاکټر صاحب عبد الله ترالو د وکیل صاحب دوراني زوی د سرور خان په نام ازما پرڅنګ باندې ناس ډاکټر اسمت چې د د ملګری دي دا د ډاکټر عبد الله باره ولې چې دغه کار باید ورته خلاص کو مال ډاکټر صاحب عبد الله زه ته خار ته لالم خلګو سلام یاخې سې دي طالبان سوي دي خلګ په خو جواب دین کې پدا کلي چې دا خلګ په مابز کې پراته دي ایا ته نه په خبر دا طالبان کې د د نظام د د حکومت په زور باندې په زړه باندې را پاتېږي ولې تاسو اقوقدر ته تا نه رسوي ولې د قانوني اساسې ته پرولند کې ولې دا وسی وادي وکړی هغه کاغذ زو رک شو تر وصه پرې ورکه دی و ماصله دلته زنیتیری په حکومت کې دننه غواړي چې یو ځل بیا افغانستان تور کندی ته ورواړي خو زه دوی ته د ازري ور کوم چې ټول قومونه متحد دي ان شاء الله دا 15 ټیکداران وباندي د افغانستان نه چلیږي دا 15 د پیسو په وځو باندې د چوکوی په ټیکداران وباندي افغانستان نه چلیږي تورسه د کوڼ سرای سړایرا ول د بدخشان د ورور غیژ بور تخلاصوي د سریفل سړی راوله د قندار د ورور د غیش غیش پور تخلاصي <تصفح> خو امدهغه 15 ټکه داران دي چې ولوسونه وطنونه قومونه سمتونه سره جلا کول غواړي جنگول غواړي هغه په دې خاطر چې دوی وبخړي کې خپل خپل مايان ونيسي سلاوی په ټولو ویلات شما، شمال ویلاتونو کې سریفل جوزجان مزار سمنګان باغلان قندوز تخار پدې کې ویل کېږي و نن موږ زره غیر مسؤل کسان اوس په قندوز کې ترش په دښمنۍ مته تر ونیږي دا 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 چې اواز د جمعیت ګوند په محدوده کې د صلاح ویشل کېږي یعنی اواز دغه کسان نه سره شته نغزې محترم دالمرد پېولس پټیږي نه نه پټیږي طاقت سره پټیږي حبیب صاحب نه سید پټیږي ګوره <متحدث> چې د شیخ حکومتدارۍ د دا پاره داس موږ د دا شیخ حکومتدارۍ د دا پاره یو پوسټ دی چې شاغل اشرف غنی نو ایجاد کړي یاني دا د افغانستان د شيخ حکومتداري د پاره یو پوسټ دی نه دی یو ولایت نه دی یو سمت نه دی ولسوالي نه دی قوم د پاره چې د دې پوسټ مسؤل زی کندهار ته نو لاړې بل ولایت ته نو لاړې په یلمند کې وینې ته ییږي نو لاړې په قندوز کې وینې ته ییږي نو لاړې قندوز نه دتللې ولی الته د واک نظر لودي په قندوز کې ته خرتم یو قوم جنگ تر راتځوي خوب خوشبختانه د داغه ولایت د ځوانانو د خواڅ په ماشام کې راتسول د مسله په باغلن کې هم راتسوله په مزار کې هم راته سلام موږ غواړو چې قومونه ژبي سمتونه د افغانان په جغرافي کې ژوندګي کې نه جلا کې دن کې د دوه خلکو څخه خاص کو چې پیاس د خدای د خپل پینزور په دپار یاد قدرت ته پاره د دې حکومت تاخره د دې حکومت چشه د دې حکومت پیسې مصرفوي برته په دې حکومت باندې باندې ارزکول دي که اريزه پذان کینو مېرباني وکړه هرڅوک چې تک دا سپین سړی خو مېرباني وکړي استپا وکړه ودا حکومت پاسې دي دا امنیت او سلامتو سره او تک سېمانه کوم آقای حبیب توزیه صلاح در یک جغرافیا خاص مثلا در شمال افغانستان برچی آیا بار دیګر واقعاً زنگ خطر یا حالت نارنجی وجود داره که نیاز به با مقاومت باشه و بر انسجام و بر توزیع سلاح و برای گروه مشخص یا بحث دیگر است که دو میمان دیگه مطرح کرد بحث قومی و بحث سیاسی اختلافات قومی و یا اختلافاتی که با جنبش و با بقیه احزاب است بسم الله الرحمن الرحیم بارز سلام و ادب به شما و به همکاران تکنیکی شما همچنان به مهمانان عزیز حاضر در برنامه و به بینندگان محترم تلویزیون شمشاد هر شبت خدمت شما قبل از اینکه ما به ای سوال شما پاسخ بگویم در مورد قشون سرخ تا بدندان مسلح سرخ شوروی من خدمت شما عرض کنم که این قشون اصلا در اثر جهاد سلح شورانه و مقاومت های دلیرانی ملت مسلمان و مجاهد افغانستان مجبور به فرار از افغانستان شد ما با احترامی که به جناب جنرال صاحب دارم در قسمت ما موافق نیستم که دکتر نجیب الله به اساس و نمو مشه مسالی ملی را که روی دست گرفت چون این ما قبول نداریم موافق موافق ولی در اثر جهاد بر حق و مقدس ملت مسلمان مجاهد برای برای افغانستان قشون طبعاً. سرخ شوروی نه تنها در افغانستان مجبور به فرار شکست خورد بلکه از جغرافیای دنیا مهنا بود شد مهم. بر ترتیب استانگزه ایسا یک مسئله را خدمت شما عرض کنم که دشمنان سوگن خورده و دیرینی افغانستان دشمنان دیرینی ملت مسلمان افغانستان کشور عزیز ما کشور تاریخی ما بعد از آن که در مناطق جنوبی و مشرقی و غرب و جنوب غرب کشور ما آتش جنگ و ناف روختن و هم او, او سرزمین های یا او ولایات محبوب ما را در آتش سختاندن بعدا اناس شروع کردن تا اینمی آتش جنگ به طرف شمال انتقال بتن که متاسفانه با کمال تاسف و تأثیر فراوان امی کار کردن و یه اصلا خب ما معرف دوست عزیز خدا ما تایید میکنم که لله هم ملت های عزیز ساکن در افغانستان با مربوط به هر قومی که است ملیت ها امروز با هم با, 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 با اساس عقیده و ایمان خود با هم برادر هستند با هم مثل که در گذشته ها در تاریخ ها با هم بودن ولی اصلا این استخبارات کشورهای بیرونی کاجیبی شوروی و همچنان اینا بودن و, و بعدن این استخبارات کشورهای همسایه مغرض بودن که در افغانستان به خاطر ازی کسی چطور افغانستان در بی‌ثباتی و در دربدری و در خاک مردم ما رینا سوق بتن اختلافات قومی را دامن زد اختلافات طبعن. طبعن وجود اختلافات مذهبی را خب. در افغانستان مشخص آیا نیاز برای صلاح است در شمال افغانستان ببینید من یک چیز خدمت شما استانگزای سب عرض بکنم که عرفه ها زمزمه ها خب زیاد از این ما در قسمت توضیح سلا که ما میشنیم از بعضی رسانه ها و اساس گفتارها و صحبت های بعضی از عناصر به عنوان آگاه امور سیاسی یا نظامی حرف های میزنن ولی این قسم یک یک اتتال یک سند روشن درست ای تو واضح نشده به ملت مسلمان ما ای تو کشاندن نشده که گویا فلانه حزب یا فلانه شخصیت اسلحت توضیح میکنند با ولی یک چیز خدمت شما عرض کنم که مجاهدین مسلمان قهرمان ما گرچی خواستن استقبارات کشور پاکستان اونمو پروسی طالبانی را که برای انداختن او به خاطر خل سلای ملت مسلمان مجاهد ما بود با آن هم کنا یک سلسله بعد از که در داخل افغانستان شدن اتا 90 درصد اراضی افغانستان به امکاری به امکاری آیسای پاکستان ملیشه های پاکستانی ملیشه های آیسای اینا اشغال ای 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 کردن و یکی یک در زیادی از ملت ما را مجاهدین خل سلا کردن بحث وزیر آقای حبیب سلا شمال ما خود هم که تال یک صحنه را ما ندیدیم نشونیدیم یعنی نه نه سند دیدیم اطمینان اون عرب... ولی آمدیم یک چیز هر. خدمت است شما عرض کنم که امروز افغانستان در در معرض آماج از توتیه ها، در دسیسه های کشور کشورها و به خصوص استخبارات کشورهای همسایه هستند و گفته دوست عزیز ما که باز میخواین این می افغانستان در آتش بسوزانند ولی این ملت مسلمان ما در که زعمای عزیز حکومت وحدت ملی ما لله الهم با داشتن یک قوای مسلی قهرمانی که ما امروز سرش افتخار میکنیم دارن حالی... اگر احیانا آه. اگر احیاناً با گفته استاد بزرگوار سیاب که ستون پنجم دشمن استخبارات کشورهای مغرض همسایه در میان نظام ما اگر بخواین که اینمو عرکت ها و فعالیت ها و مبارزات دل قوای مسلحی ما آره را در برابر علاقات تروریستی اینا کن بسازن و خدای ناخواست قوای مسلم ما را به مشکل مواجه کنن ولی ملت مسلمان مجاهد افغانستان امروز زنده هستند که برای وطن خود دفاع کنند از این مردم خود دفاع کنند مثل بحث واضح شوه خب یکی شما مطمئن نیستیم که چون کار شده باشه گیریم او را بعدش آقای طاقد آقای و تک پاسخ خود خو دادن که به چی سند قسم شورای ولایت بلخ میدارند بعدی سند نه یاد میکنن که صلا توضیح میشه ولی اگر توضیح میشه یا نه نیاز بر از است که بر مردم صلاح توزیع شود برای حزب صلاح توزیع شود ولی ولی نیاز هی هست نیازی هی است که ملت ما آماده دفاع از وطن آماده دفاع از وجد وجب خاک خود ملت چرا, چرا آماده دفاع, دفاع از عزت از و آبرو و سرنوشت خود باید باشند ایران ما ای ملت مسلمان مجاهد طبعا. افغانستان در طول تاریخ در طول تاریخ از از آک... از حاکمیت ملی خود عبید. از آ... از از آنما... یعنی رد نمیکنه که فرد فرد از ملت باید تفنگ داشته باشه من میگم خب ما مسئله سب تفنگ ما مطرح ولی فرد فرد این ملت آماده دفاع از وطن باشه فرد فرد ملت آماده دفاع خب زمانی که این وطن دشمنای بیرونی وطن بخواینی وطن در آتش بسوزانن این فرزندان مجاهد و مسلمان قهرمان افغانستان عميق مثل گذشته ها آموده هستند که از وجب وجب خاک خود اناتفاق کنند عزت خود آبروی خود یعنی از دین خود شرف خود اینا ایمان خود دفاع کنن، از یعنی تمامیت ارضی یعنی خود دفاع کنن ای به اگر سلام توضیح شود ببینین این فعلا فعلا ببینین افغانستان چی حکومت و, و عدتی ملی چی ملت افغانستان چی کشور ما فعلا در در مرض آماج از توزیع و دسی سازن. ببینین جنگا بعد از اینکه مسک مثل پیشتر گفتم مشرقی و جنوبی و غرب و جنوب غرب به آتش سوختاندن بعد به طرف شمال شروع کردن و شمال که دفاع شمال که آرام بود شمال که آرام بود افغانستان بود بلخ باستان بلخ به اصطلاح شگوفا یا یا قندوز به اصطلاح بسیار یک شهر تاریخی ما بغداد ما دیگه ما تخار ما بدخشان ما طبعا ام. بحث دفاع وقت میشه شامل ملت مسئولیت شرس ولی, ولی یک بحث کوتا در صورت که ما یک نظام نظام داشته باشیم در صورتی که ما یک اردو و پلیس و نیروهای امنیتی دلیر که داشته باشیم که ما خود ثابت کردن و تعداد شام از لحاظ کمیت و کیفیت الحمدلله کافی است در این صورت نیاز است که به یک گروه سلاح داده شود که مدیریت هم خیلی سخت خواد باشه یعنی هر فرد سالاد داشته باشه و بالاخره از او استفاده از او استفاده شد بر تقابلات سیاسی و حتی قومی آقای سانگزه اینی اصلا اصلا یک نوع بر چسب زدن ها هستم گفتم که ما دروغ تو اینم تو یک سنه را ندیدیم اینم تو یک, مانه. یک سند یا یک اثبات نشده ثبوت نیست اگر یک گروه یا یک یا یک شخصیت بتونه و یک ملت اصلیت ولی ولی ملت ما ملت مسلمان من. ما مسلح هستم علا رغم تلاش های خاینانه دشمنان دیرینی افغانستان سایه که وارد از استقبارات کشور های مغرز هستند که خواستن این ملت سرفراز و آزاده آزاده و انقلابی را اینا خلصلا کنن ولی امروز ملت ما امروز ملت ما امروز ملت ما مسلح هستند به خاطر دفاع از وطن به خاطر دفاع مقدس از کشور خود از, از سرزمین خود در, در کنار قوای مسلح خود و هر کسی که سلا داشته باشه ملت ما قوای خود خدا از ملت ما حمایتگر حکومت وحدت ملی خود از ملت ما حمایتگر از از آزادی و استقلال و سرنوشت خود و حق خود ولی, ولی حق مشروعی ملت ماست که از دفاع میکردن مثل که در تشکر. تاریخ اتفاق کرده بودند بله یک دشکر. امروز نیست یا بله. دیروز نیست در افغانستان ملت افغانستان در طول تاریخ 15000 ساله خود از شرف و عزت و آزادی و استقلال بله دین ایمان خود دفاع بله کردن و با امروز فرزندانشان هم اومدی اینمی قسم یک و مثلا همین قسم من میگم در مجموع ملت ما مسئله با, با سلای ایمان هست ببینین آغاز جهاد مقدس افغانستان با شمشیرهای کونه و زنگ زده با تفنگهای دانپر و با تفنگهای چقمقی و با تفنگهای مشکش آغاز جهاد ما گرچه, یک سوال باز وقتی یک گروه یک فرد یک گروه یا یک حلقه مشخص مسلح میشه شکایات متعددی که تبر شما هم شاید رسیا باشه شمال افغانستان ما داشتیم بنا اینکه مردم آزار اذیت میکردن حال باز با و خانوادایی که آقای اوتک فریادش شه اینجا مطرح کرد به او چی پاسخ بدیم بگیم که وطن دفاع میکنه از خاطر سلا داره و بالای خود ظلم میکنه خب ما یک سلسله هم میگم که تلاش های خائنانه دشمنان عقیده و ایمان و دشمنان سالمیت افغانستان شاید در چیز باشه که بتانن با با یک سلسله با یک سلسله حرکتای سلسل مشکل در بین اقوام ایجاد بکنن ولی ما حرف دوست عزیز خود تایید میکنه لله امروز بلد. امروز همه من. اقوام شکر. ما همه ملیت های حاکم در وطن چه پشتون ما چه تاجک ما من. من. چه هزاره و عرب و ایماق و بلوچ و نورستانی او پښی همه و همه ان شاء الله در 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 کلم چې نخت کیږي د اصل بحثونه لري وطن مشکل اختلافات قومي دا دامن میزنن ولی ان شاء الله ایمان درم چې ای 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 تلاش شوه ان شاء الله به ګور او ولن ندم بیا هم توده بحثونه دوام لري بیا هم خلاص خانه طاقت تاسو خبري ورېدلې رښتیا هم ولا خلکو تدا حق نه ورکوي چې هغه ورچی د دوه دو بار باندې په جنوب کې او په ختیځ کې او په لویدیز کې ا پرینګ دي چې هغه ور په شمال کې د موږ دی وادوالو کورونه وسره دي دوی د حق لري چې د وطن د دفاع پر واسطه ولري دوی د حق لري چې دفاع وکړي کدوې تاسو د سلام سره کوي په دې منځ کې د چاند سره یو څوک د باخت داخليګ منیش کې څورتو ولاک د مړی ولشکي وای معلومه څه کړی ووسلو جمعہ ترغلم د حق نه لرم چې مړی وخرم څورتو ولاک ولې صلاله وای ما جهاد کړی ده خپله چوکي بندښت نه سي تا خو هغه څه واد نه لري تا خو دا هیڅ سبق نه دی لري تا په شانه باندې د ډګر جنرالي ولې ده هو ما جهاد کړم خوب جهاد کړی در جهاد میګي ملت موجاهد دا ملت مجاهد چه خلصلک دی ملت مجاهد یو نیمل قوا مسللرل دی ملت مجاهد شپخ سو تیارې لرلې دی ملت مجاهد سلور نیم زره چاینا ټانکونه لول دی ملت مجاهد په ملیونو ډرنیو سپکه وسلې لرې سکارټ لونه اوراغان دا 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 ټول دا چا دا ملت مل مجاهد خلصلک دا چا به به وطنکه دا چا به کورکه دا چاله دی وطن وسړل او چا کېنول تبنګ شاته او وسلې تصویره ا تیاری ترسوي ا چې تل تل نم زره چنه ټانکونه وسول دا شارکونه دا بلن منځله دا په یورپ کې دنګي دنګې مانای د لاجوردو وټلونه دا کابری په دبي کې دا چادي اغه څه خازل لوسی کې غړی کې دای چا دی خدای خو دغه مجاهد نما او رهبرانو دی اغه څه زمونه په اکسپورتو په کمبریج نه شادت نامیر او ډرته بیا وزیر خارجه او چي چي کېږي د کی جي بي خبر را لاله دا راباني لاړ کی جي بي ته ورغي او غوي لګیر نه ونول څه بلیازه خدای دا ډاکټر نجيب خو تاسو واخایغه معرفي کړئ استعمار معرفي کړئ تاسو لاسکرو دی وټور نو ورستول سين افغانستان ملي نجات ترلا سکه نو د باندې دا تاسو هغه یې شغلګروي ها د د ډیر محمد من دوی وای چې موږ عمل کې صرف د دفاع کولو د ولایتونو سره که دفاع یې کولای په کونه کې جنگو دوی ول ویجدان نلري دوی ول زمير نلري وسلې مر سره وی ول لاړه نه کولای نه ته په ولایتونو سره ول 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 د گوشته په څنکه و نه درېدل هغه شیر لاړه حزب سلاري اغه خپل ټول جنگیانو سره لاړ په هغه کې ورته ودرې د کوڼل کې چې ورته پاکستان سره جنگی کم ګوشتي زدر د تانه دفاع کوم زړلام وسلامینه لرله کلم میرا سره و ولی هڅوله 500 خلک چې وسته و دوی خو می هڅوله 500 ایا دوی لاړ ی دوی دغه دغه احمد یا مسود سیوس وایې مسلاسه دیسه دستور ور کې ټول د سی مسلاسه راپورته یو مقاومت شروع کړي چې بوره د مقاومت که په چا ته روز در باندې کړای دغه کې په چیو ته تخارکه نن شمال کې ځکه وسیو شرکي دا طالب رازي دوی وایي نه دوی باور دي اوس قضیا کمیشن وټا کړسې کندوس چا سقوط کوي کندوس خو طالب نه د سقوط کوي کندوس خو پاکستان نه د سقوط کوي کندوس خو دوی سقوط کوي همداه جنگسالاران او میرالمو کوڅو د سقوط کوي چېرو چا په اول د باندې د خړو په ناموسو باندې تعرض لپاره په هغه کې فریابکه دوستمو د څه لپاره دې سالته د خلکو پکورونه نوځو alteration غداری کوي بیا د قانوني اساسي چالب خول نه کوي آیا حزب باید مصلاوي د اساسي قانون لورو د احزاب قانون لورو حزبای سلا ولري هغه حزب سلا لری دا حزب نه هغه ټوپکسلار دا هغه ټوپکسلارونه ټوله لای دا یغه ته حزب وایي ولورته جمعيته حزب وایي جمع ټول مصلا ده جنبش تول حزب وایي جنبش ټول مصلا ده حزب اسلامی صبا راځي مسلکیږي غته ولې بیا حزب وایي ماغه د بهت خلصلاکی نه د حزب اسلامی خلصلاکه ولته د جماعتان نیغ نیټوبو غیر خوي د اسلامی خلصلاکی خو ما باندې خلک غرور ته ست مسله اسلامی د مسله به د وطن ګون جوړ وغه مسله کو بیا راځي دا سره بنل <سؤال> سره واز مو یو ر بیا بیا دا غسیبه مګ غلی نه کنو 2 لک د وطن د ګون شازلم لرم دا رنه پنځه پنځه پیداسوی څوبره د لخرې په ولا هک د چا د پلا زور مرسر ور رسیدي دوی خوای چې په دچا پلارب مګل د چوکینر کټه نکی زه یو یوا م سه چا پلارب مګنه بیا بی د وطن خو د ساتي د بل دی د غدارانو په دوته بیا زوس پقوم ل امریکای به پقوم ل انګلیسن به پقوم د پاکستان د چا سانو به پقوم د ایران د چا سانو به پقوم دا د ماري سالات بیا د ما زغری سالات درته پرو نای رسالت بیا تر لاسه کوبه بیا نوروزه میدان ته خو بیا هم د پختمه چې دوی دوايي چې طالب راضی ما وایژنې زده خپل ولایت نه دفاع کوما د امنیتي ځواکونو ترڅنګ د کی اېکسل دلتا دولت دلتا نظام د دلتا امنیتی سټक्चर د دلتا وزارت دفاع د تاسو ګوري وزاره دفاع ته 10 میلیارد الدولار غوغه امده 10 میلیارد الدولار و نیم زیات په شمال <سؤال> باندې مصرف نسول ورته ورنه کړسول دا سلاوی په 300 میلیون سلاوی راکې دي تاسو راپورته کوي یو هیات باید اشرف غنی وټا کی د وزارت دفاع سلاوی د شمال کې د روسي قپره د سرادي د وزارت دفاع او د وزارت داخلي د کورونو چارو د امنیت ملي سلاوی چيري دي موټر رنجر و چيري دي یو سلاوی د داخلي سلاوی غو کور کې ناس ته توځه بیا خو نه دی تاسو تاسو یوازې دا کوي ا دا نه کوم څه نه دی چې حیات وې وټاکو وسلی برکښوی دي, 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 ولي دي, ولي دي شمال ته تللی و اتیا زره ميله وسلا صرف کراچي کې ورکه وسوله اغا د امریکایانو سلا وزراته 36 زره تو پنچې دی جرمني ورکی دی په دغه وزارت داخله کې چرته تللی ورکړې دی دغه کسانو د فایشوته په اخلاق خځو وسلی لري او زینلرم زج تورن جنرال دی مملکت مو وسلانلرم ولیاغه په اخلاقه خځه اغه شاته درې سولور په ډګانم دیغه وسل لري دا خځه مل لري په موټر کې کوروزین کې ګرځي ګرځي تاسو دا لیس ول جنايي د جنايي ریاست پچیش لګی دا په هغه اشخاص افراد وسل لري بیا وسلونه لري هغه لري اڅوک چې بیا ول لري هغه نه لري د لګ زوم با د لګ جدي بې نن جدي وغه کېګم غلي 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 غګيغو فکر کېز ولادي مړدي او په مر باندې ورکه ول خو دار چې ار ارڅوک ولې راضي نور دغه وطن ده د ما وطن ده په دې وطن ما سرور کړی په دې وطن باندې ما قرباني کړی ده د پاکستان د جاسان مقابل کې د ایران د جاسان مقابل کې د انګلیسي او امریکایي د جاسان مقابل کې او دغه شرایط اوسه هکمان کړی وتر کړی پوري د دغه په مقابل کې ما مقابله کړی ده جهاد میکړی ما مقدس جهاد میکړی د خپل وطن لپاره مهربانه سلامت اوسه خو تاک صاحب دوا مسله یو سند کلاچې دا کیږي ایا واځي خبری کې چې نه صلاح به شلشو شمال کې د سي مطمنه سند موجوده نه دي نه د څه شوې دي چې هغه د مستند ووسي دا واځي د سي دي چې د قانون منځ کې ممکنه لازي ته مسئله منو یو هغه څوک چې مقاومت کوي او د خپل واڅه دفاع کې امنيتي ځواکون ترڅنګ د غول بدنامول لپاره توتي ووسي کله پرد لاغه هغه مستند موارد چې وسله شلشوې ده به هغه وسلې څخه قانون نه غټه خسل شي ده په وسلې خلک وجل شي په وسلې خلک رټل شي په وسلې خلکو ته ډېر ځمځنه وو وخت لري چې تاسو د مسله حدا پوري ګورستان عزای صاحب یو د دsala توزیه یا د بیرونی مملکو استخبارات د افغانستان استخبارات راستي په دوه شاخونو باندې جوړوي میشود یو بیرونی یعنی د امسایگانو استخبارات چې د نن په افغانستان کې کار کوي یو د افغانستان خپل استخبارات دي د غو بعض کسي په کړي خپل استخبارات چې غواړي قومونه په جګړه څخه ګټه افغانستان جنگ نه غواړي پدې کې شک نشته افغان اولس جنگ نه غواړي پدې کې شک نشته سلا نه غواړي دا سلا تروس افغانستان دغه ځای تر رسوولې دي زولې د سلا نمایښ وکم او کله چې ز سلا د ازما باندې تشه سوال وکي کچيري د دغه نفاق ملي حکومت زما د سر تزمين راکي ستاسي د ميډيا په مخ کې او یو با سولايت جکپوري ايحات دا سينلک جناب پاروک ورداګ او جناب امر الله صالح صاحب چې قندست ولاره کاغذ ورتراوي چې دغه دغه نواقست وي ولي بندي الماری ته ولاره ولي تروس چابس خو پاروک ورداګ پسیم یو لاس موټر روان دی په امر الله صالح پسیم یو لاس موټر روان دی څه چر زوحاته طاقت څه په خبرو مخکوي یعنی اسناد شته دغه په څلور ویش ساعت کې چاته ندي معلوم دوځه داخلي ندي معلوم دا ملي امنیت ندي معلوم د ریاست جمهوریت نه دي معلوم د سپیدار مانی کې ریاست اجرائيه نه دي معلوم بالکل ورته معلوم دي حکومتونه په دې کې د دوی غټي دي دوی غواړي چې هرڅو خپل حکومت مشرانو په ځل نو ویلي مله چې جوړول ته اجازه نه ورکو حتی ځینې کسان وایي حکومت فشار امره او د عملو اجازه ورک نه کړو چې مله شي جوړ کی نا قانوني سوال نه پریدو 13 ورځم رسم مشر د ولایت د شمال کې د ولسوالۍ د مشرانو سره کتل ویری چې نامه سوال په ټول کړو دامه سیل وکړو تاسیم یعنی مسئولیت ناری خپل خلکو پر وړاندې حدا خلاغوسی دونکو چې پر تاسو باور کړي یعنی ولې حکومتې وسندې کړي ولې تاسو پر غږ نه دی کړي کوم غږ کړي ځواب وسو عمل نه ولې سندې کړي ولې نو ورزيدغه څه چلته پمیز کوي دا حکومت او وایز چې حکومت لار شي موارد او تورانه کې چې مخې ونيسي کله حکومت شاغل وای وای شاغل اشرف غنی چې ناری وای چې ځخ خپل سره ټوپک سلاران یا خپل سره وسلوال نه پرېردم د کندوس کلیک بدل ته موجود وی چې پڅلرو سره अल्टمیټم چې نور غیر قانوني وسلوال په قندوز کې نه په ټولو افغانستان کې نه مڼه او قندوز کې به ځیر ختم شي لکه څنګه خو دی راو شي چې صلاح دین وخصت کلېس نصر سر محمدي وغړي زلې سرت ورکم یو دوه چتا ول تا خپل خپل आवाज ول نه وچتوي د امنې تر شورا به لوړ لوړ پوسټ په افغانستان کې نه ای اتمر سب خبر دی جناب کاکل خبر دی ريمي خبر دی د اتمر ماوینند پندزه ډیر کسان موږ د کوم ویلایتو ورل قندوز تخار دا پنځه دې قومي سپنجړيوارلو ورته ښایناست ما سخت خبرې ورسره وکړه اتمرس از ما سره ونه لیدل کاکان او ریمی راوصلز ما سره کړل مال موږ دغه قومي مشران د اتمرسب دلیدل <تصال> د پار راغلی چاغه مقام دی بیا د مشکغزونو بندي الماری <تصال> ته زي تروسه بندي الماری ته تللی دی چا ته وایو غوژ نست چې وایوري او سترګې نست چې وایي یعني مستند موارد لري چې وسله وشل کېږي خو خصوصي نه وري ارسلرو بیا تکرار بیا غوړم چې دا مسأله تکرار کوم خواجه باودین درقد دشتقلا عینقلا خواجهغر دشت ارچی امام صاحب خنابت چارد دا یو یو ولایتو دشت ارچی امام صاحب خنابت عليابات او چر چردره قلیزر څونه غیر قانوني وسلواله پکارد چې زلې سوړت ورکم کدی کې روشته ام دغه جرأت وی او کدوې د د د قومونو د مليتونو سترګو تخاور نه شي خو رات سمېربانې ديو کې دوه کال خو پر اسوه په دوه کال کې چې زه د خپل اساسي قانون نه سم تدبیکه ولای او په خپل جک پوری چارواکي ترپسولاند کې مساله کم ځای تروانه ده موج وایو والله بلاک قومي تزاد هیڅ چا سره لرو والله بلاک مو چوکي د بعض انسانانو د چوکي ډیر تژ اوږی دي د چوکي تژ اوږی د افغانستان د مکمل جغرافي تژ اوږی چې افغانستان زموږ کور دی باید په مشترک ډول یې آباد کو او نور د دې جنگو د دې سلا سلا بازي څخه یو ځل بیا حزبونه غواړي چې بیا قومونه تقسیم کړي دا حزب ټاکاران سي دي د غواړي چې بیا قومونه تقسیم کړي تر څو ګوري په د اټلس مېش کې یعنی دوی مېشتې وړان دي تا دا یو حزب نه راوړې د لوي چې ما تاک نه راکول سو دا پرون وداله سوره زمخ کې څه پیشه ده چې ده حزب ناری راپورته کیږي حکومتیا را کی روان دي د حزب اسلامي سره موافقه موافقه شوی ده خود رسولي دروازه خلاصه ده هیڅ حکومتیا مجاهد نه دی ولا کپی جن نه ولا کده د ده حزب بیا د تنظیم بیم ا کارت مې تروس نه دللې هیڅ حکومتیا مجاهد نه دی مهرباني وکړئ په افغانستان کې مجاهد نستا هڅه د کېن ورسلارم کله متيار د د د اتحاد جماهیر شوروي په مقابل کې جهاد نه نه دی کړی خو ميرباني وديو کې څوک دی وای چې یا سلاوي خر څوک دی وای یعنی موږ په پاکستان کې شل کال هجرت کړی دی الته مراته معلوم دی د ټولو سیاسي حزابو نن چې زبرت د سیاسي حزب داوا کوم چې ما ته حق نه دی راکول سوي د لاس کاله درکول سوي وو ده ده م... در در دا 160 د دوه میاشتې مخکې دا د اوس له سروزم له سروزم وړاندې د ډېر لس کال درکو جماعت چې دا ایترا سوپیشه bale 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 دا 160 چې وستوناري سورې وای یا زوم د افغانستان د غلار نه ده قرښتې صلح غواړو او پر تلویزیونان ناریو چې د صلح دروازه خلاصه ده د صلح دروازه خلاصو په حقیقت باندې بدله کوي یعنی عملی جنبہ دی ته ورواغوندي ګوره دلته داخلي او خارجي کړي هرڅو په دې باندې پويږي چې کله چې حکمت یار خپل استادې افغانستان ته را لیږي د تاسو ګورید د د د پروسه څونه ور داسو ز پر حکمت یار باندې ځکه قوم قرشتي افغان یو ځانته مجاهدم و او ډیر شایسته خبرې دې مخکوي راسته د غروس رښد صد د وطن ستادي د بچان ستادي د افغانستان ستادي راسته نور دا سلسله بازی ورکه او هیڅ شي حکمت یار نه دې ورشتاسه د میډیا د لایمو موارد دي پینځويش موارد هغه په قانوني اساسي کې د ننه یو دای شي وو دا قانوني اساس مزملي وسیقده دا چې تطبیق سي خير خيراتي <applause> دا د وحدت ملي حکومت چې کیمیر وادي د افغانستان سره حکومت دننه یو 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 ماسلامه تاسیا د کرچي سوک ازر نه دي چې د کسانو مخوري سربره پر دې چې تاسو ورغله ورته شکایت مو وکړ ایا سوک مشتا چې د مخنیولو پر ځای برعکس ملاتړ کوي د سالا دیویش برعکس کابل د هم قاتره سونو ملاتړ <applause> کوي او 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 کوم څوک چې سرچینه او بده کوم چې نه څه چي د چيني مالک چې د چيني پر سر نه ستای او بیا په پا پایپونو یا په پا لوجو کې چې ووبورځي دا دواړه لازم او ملزم دي هغه الټا سپورت کوي دا بلې دلټا سپورت کوي <تصفح> په قندوس کې 15 ورځې مخکې یو کیسه پېښه ሰوېد لا یو افته ورسته یو افته مخکې دغه شخصي توپکسلاران یا غیر مسؤل توپکسلاران په پا چا کې د ضرورت نه څه بيویني خوشبختانه قندوز ته د ملي امنیت رئیس یو څوک تللی دی زه نه پیژنم یو ور په عام غوندکه مولوی د سلام علیکم په قندوز کې چې شغله بتاش صاحب مل تللی د قندوز په پارو کوردق صاحب پسی او په مرلا صالح صاحب بیا رئیس جمهور اشرف غنی بیا یو څوک معزف کوي چې بتاش صاحب د ونه وردی وزیر او یو بل څوک ورسره او چې د قندوز امنیت ملي رئیسو بیا دی alternator راوړنی درلودليدي بل د قندوس په سابقه اداره کې یا په وسنۍ اداره کې څو خدمتونه شې چې دغه alternator نه ډیر مننه سلام په زايد دي چې قومونه یو بل ته سر نږدې کې تاسو د بغلان امنيت ریاست ګورئ په بغلان کې بخښنه غواړم غواړم چې دا مسله روشنه شي یعنی پولي خومري کې د پولي خومري څخه لږ د تل شوره مان دي په بریکې قند څخه را شروع بیا تر ترته تر دغه پوری تر پليخمري چې راوزي کوم ول وسوالي د طاقت صبر نو مراتي رات خير سو mm. تر دی ول وسوالي پوری دامنيتي ملي شپش چينونه دي دوشي شپار چينونه که په دغه پښتو ژبه دي خبري کوله mm. او لنګوټه دي تړلې وا او زهره دي وا تذکره دي يا د ارچیو يا د امام صبو يا دغه څوک يا د خواجهر روان يا د تخار روان تک شتکير شت وسوالي طالب بي ما تلیفونانکړي راځه دا تر سالنګ پوری موږ وای جواز برائے خدا د وطن ست دی دغه د دې وطن په چيده دغه سي اشخاص دغه سي اشخاص او ته اول د خدا روی نوڅي موږ نور په بدبختي ما اخته کوي دوهم کدي قانون نه اسلاق دغه چارواکو ته چوس په دغه نظام کې شتون لري په دغه حکومت کې جک پوری چارواکي ډاکټر صاحب اشرف غنی او ډاکټر صاحب عبد الله دوی ته وای چې په لاس د خدای هر څه مدربخښلی دا چوکي استه ستاسه د خاله او د ماما او د کاکا د زمونو دغه غولسون نور مخته کوي حق واقدرته ورسوي په شمال کې د خلګون زکی ورکي په شمال کې د خلګو شخصي جایدادو نه ورکي چې هغه زوره ور باندې نه استي خیر خیر خلک دی ته په پاکستان م من مجبور کوي چې د طالب بیا د دوستانو په صف کې وندې خوب هغه او تکیه داوري کردنه حاضر استه حکومت بخواین کسه بخوا خوب تبه ادا کړه اگر اگر خدای, نا خدای نا خدا شاخص آقای اوتک دروغ میگن پس یک اتهام وارد کردن باید دیگه باز با موارد بازپرسی قرار بگیره خب حال بحث اسناد یا بحث موارد مستند آقای اوتک و آقای طاقتم تا تا به حد اشاره کردن بحث اساس دیگه از قانون اساسی افغانستان قسمی که آقای طاقت اشاره کرد بر احزاب مشخص شده درست است که هیچ چیز به سیاسی نمیتونه که مسلح باشه درست است قانون جزای افغانستان میگه کسی که گروه مسلح را رهبری میکنه که او باز آزار مردم اذیت مردم غصب زمین دولتی یا مکان دولتی را غصب میکنه یا زور کار میگیره او مجرم است و به حبس متوسط یا که محکوم میشه یعنی قانون جزا قانون اساس تمام قول قانون حساب کلش حکم میکنه که حق نداره کسی حلال باشه بازم اگر توجیه توجیه سیاسی برش خب وقتی او حق داره بگذاریم فردا آقای حکمتی ها میاد با میلیون ها طرفدارش هزارها و میلیون ها میل سلا داشته باشه حق داره آقای طاقت از حزب وطن بگذاریم که سلا داشته باشه همگی همین جذبه وطنی را داره همگی میخواد از وطنش جواب کنه ما و خودت و بقیه ما شهروندا همش باید سلا داشته باشه باز بعدش که هرچی شد شد ما یک میخوایم یک مکس کوتاه داشته باشم لطفا نامه وقت بدین سی ما سی موضوع رو میخوایم یک م... مکس کوتاه داشته باشم در قسمت صحبت جناب طاقت که ما دوستشان دارم برشان شان دارم یک شخصیت سیاسی ملک ماستن ولی ما میخوایم دوستانه بگوییم که ایشان گفتن این ملت مجاهده کی خل سلا کرد ما میخوایم بسیار شکل اعترامانه و دوستانه برشان بگوییم که این ملت مجاهد و مسلمان و قهرمان و همچنان اردوی قوی افغانستان اگر شما دیده باشه همیشه گفتیم دشمنان افغانستان نگذاشتن که هم اردوی نیرومند افغانستان و هم مجاهدین قهرمان و آموزش دیده که در طول 20 سال 25 سال با قشون سرخ شوروی واقعا آبدیده شدن اگر این دو قوت با هم یکی میشدن افغانستان بزرگترین به یک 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 طاقت نظامی در منطقه و بدل میشد شد اما با کمال تاسف استخبارات کشورهای همسایه ما نگذاشتن از طرف دیگه بعد از اینکه حکومت داکتر نجیب سقوط کرد بی این سازمان جهنمی به خاطر نابودی و نمو سلا و نمو قشون سرخ و نمو قشون نیرومند افغانستان که مجهز کرده بودن خواستم به خاطر از بین بردن و نمو قشون که ما بسیار متاسف هستم من شخصا به عنوان رهبر یک حزب سیاسی و اسلامی و ملی من بسیار متاسف هستم قشون دستگاه استخباراتی کاجیبی با طرح توتیه های بسیار خاینانی خود،, توسط بعضی از جنرالان مزدور اجیر خود و خواستن اونمو قشون اونمو اردوی نیرومند ما را بین احزاب جهادی تقسیم کردن بالاخره از بین رفت مصار متصفاتم که در حقیقت عاملش من کاجیبی را میدانم دوم بیا که از بسار ها و عرفه ها بگذاریم یک عرفی را که دوست عزیز ما ایره را انمان کردن مسئله سال بیاین امروز پرزندانی وطن اولادی وطن ای که گذشته ها کی ها بودیم چنین بودیم با همه به سال مربوط به هر قومی بیاین برای سال کار, کار کنیم ببینین جناب سانک زیزه بله. ما یک شورای عالی داریم به نام شورای عالی سال از مدت چندین سال ای ایش شورا کار میکنن خب شورای عالی سال سال با کی؟ به قول دوست عزیز ما آقای اکمتیار رهبر حزب اسلامی آمد بدون از ای از آیسا اجازه ای بخواد بدون از, از ای از استخبارات ایران اجازه بخواد بدون از ی از اونها اجازه ای بخوایه ایتهایشان ه روان کرد بالاخره ما شما دیدیم نی شاهد بودیم که آیت یک سلسله توافقات تا تام شده گفته دوست عزیز ما که 25 مادی را که از اسلامی آیتش ارادات بسیار مطالبه خوبی بود معقول بود نیکی بود حتی کدام منصبی را برای آقای متیار نخواسته بودند حتی کدام چوکی و مقامی را نخواسته بودند تا جایی که من از منابع نزدیک به اسلامی من معلومات دارم اکمتیار عزمش ایست که بیاید در افغانستان فقط دست به فعالیت های سیاسی و فرهنگی بزنه و همچنان با اونمو فعالیت های مدنی که قانون اساسی برش اجازه میته بله. در پارلمان وقت محدود از خاطر میخوایم بعض توضیح سلاح را باید, باید ما محکوم بکنیم تا برسیم به سال ما, ما دیگه کار نداریم ما نیروی امنیتی داریم را حمایت میکنیم میگم درست است هر حزب سیاسی که می هر کن. حزب سیاسی که خلاف تعهداتی که در اول این حزب ما ما در وزارت تعودات تعهدات تعهدات داریم که ما مثلا نمی باشیم بالله. از اردوی ملی جذب نمی کنیم از از پلیس ملی جذب نمی کنیم هر کسی کار میکنه جذب نمی کنیم. از سارنوالی و قضا جذب نمی کنیم این ما تعهدات دادیم که اگر با دیده شد از منحل و ماکما معرفی شویم این خو اصول است آمدیم در قسمت یک مسئله موضوع سال خوب است که اگر همه ما های ما فعالین باید. سیاسی ما به جامعه مدنی عذاب سیاسی ما هر فرزند دلسوزی وطن بجای جای انمی که او را متهم بکنن ایرا متهم بکنن احمد و محمودی گروهی گروهی ملیت و دیگه ملیت متهم ای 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 بکنن این برای سال کار کنیم ببینین مسئله آقای کمک اگر دقیق باشه کس که سلا توضیح میکنه برای باید یک پیغام داشته باشیم خب نه وقت سلا نیز میگم اگر واقعا این به ازباد برسه واقعا به با ازباد برسه اگر برسه خب چی اگر واقعا اگر به ازباد برسه خو توزیع دهید یک شرایط توزیع اسلحه به ضرر افغانستان است به ضرر باید جلوش بگیره در قسمت مسئله که دو سازید ما یاد کردن ببینین ما میبینیم رسانه ها را بعضی چیره ها بلند میشن بعضی یگان یگان منابع یگان نهادهای به نام مثلا جنبش دادخواهی و چنین و قربانیان جنگ و یکی و خب خوب مسئله جنگ دوران حکومت مجاهدین که جنگ در کابل صورت گرفت ولی من اعتراف میکنم که از اسلامی از آسیا کابل راکت باران کرد ولی بله ما بسیار با کمال تعصب ایریات ایریات همگی کرد همگی هم کرد بله حس نبود نه بله بله نبود بله. ببینین ای, ای, ای غرب کابل است سعی کنین جنوب کابل است سعی کنین او کسایی که در کشتار مردم مظلوم کابل داشتن امروز اونا به اصطلاح از مدت 14 سال تا به امروز به عنوان معاونین رئیس جمهور بودن من ندیدم یک نهاد عدالت خواهی که اونا را صدا بکنه برای دیر من, برا دیره من ولی تشکر یک, یک موضوع <تصوح> یک مساله را اگر <تصو> واقعا کسهایی کسایی که بلند میشن در وطن سال میخواین امنیت میخواین آرامی میخواین نباید اونانی که میاین بر سال در صلح سال میپیوندن با عرفه های غیر مسئولانه با عرفه هایی که واقعا و زد منافع میلیست ما بله ایران میگم همه به اصلاح همه در ویرانی کابل شریک بودن ولی امروز به عنوان معاونین ریاست جمهوری دیروز هم بودن امروز هم هستن برای چی به موضوع انتقاد وارد شدن من ندری وارد من ما میخوایم سل سلامت سل سل باشید اگر شکر. آقای حکمتیار است اگر ملا رسول است اگر ملا هر کسی که بر سلمه ما افغان است بله تشکر دیرمان اگر ملا حکمتیار است بیاین به پروسه سلم شخصیت های ما اگر واقعا وطن خدا دو زارن تبلیغات منفی نکنن تبلیغات غیر مسئولانه نکنن برای پروسه صلح کار کنن منفی با پیهان دیر من سلامت و سید تشکر رو بیر سید متاسفانه وقت جزا نبا کردیر من سلامت و سید تشکر دی وطن سباد بوجود بیاید ولی بیای خدا اگر واقعا اگر نه که مربوط به بعض از استخبارات کشورهای همسایه هستند با اربابانشان با دارانشان برشان دستور می تکونن ولی یک بحث جداگانه فلانی آمد آلشان تبلیغات کنین گزارش دارید تشکر می صاحب سلامات دغه منوصح حمله کومه د بحث موضوع مده چې په شمال <سؤال> کې ادارې جمعیت ګوند وسلی وی شي او د پاسورونو په نامه او د محلي پولیسو په نامه باندې خلک په غیر قانوني توګه مصالحه کوي چې ممکن هغه د قومي تا قبالاتو او همدغه ګوندی تا قبره د لپاره ترکار و خسل شیدا غیداند چې د بلخ ولایتي شورا یې کوي د بلخ سرپرست علي متهم کوي او دلته په بحث تاسو دلته چې په شمال کې ډیر خلک د غیدا کوي چې یو مشخصه کړی او مشخص قوم زورال کیږي رټل کیږي ځنداري کیږي او شاد وسلو به شم د هغه غلاړی تداوم د لپاره و سی تر سو د وسلو څنګه وړه کې خیسره د خپل د غوند د بقا لپاره بیا هم د خپل نووارد کړن توجیه لپاره ووسی ولدا د دا او تحددي تر دې دمه حکومت په دې برخې رسمي درېز نه نیولې حکومت مامون ونوي دي چې معنی شو او نامسودو سوال ته اجازه ورنه کړو ورسم چورپزل په دې برخې تایید کړي دي ورسره چې اوس تاسو په بحث کې و اوریدل هغه دا چې هو په شمال کې اصلي ویجل کیږي مستند موارد موجود دي حتی تقتصېری چې داوسنی دروسی له خو د خاص تعاملات پر اساس مشخصو کړي او مشخص غوند ورکول کیږي او به خلکو ته وشړکېږي تر څو جګړه تداوم ومومي خو خالي و تا کې مې دا و کړل چې مشخص قوم زورالکې زما کې خزل شې دي کغه ژبه خبر یو شیخ کتاکیږي رټلکیږي وجلکیږي او زندانکیږي حکومت دوی خپل غږ را سوال دی حکومت تر دې د مور په د یک اقدام نه دی کړی او او ترنه نه پوري دغه د وسلو د ویش لړی همغه څه پدراس کراونه دا یوازې دی یو مشخصه کړی په انحصار کې خغلې ابي ویل چې دا هغه مورد مسند نشته او بیا هم خلک د دفاع حق لري خلک د خبرې سم د دفاع د پاره کولای شي چې وسلې تم وخت نه وخت میډیم نتیز واکونو در سنگ دغه دی په ملاتړ کې لاس ور وړي وله بیا بلواز داو چې اوس دغه وسلو ویش واقع بيسي ولې حکومت مخ نه نسې حکومت تکرار د بل بارخه هیڅ هم نه دي کړی کاهیا نه د پټي توجیه کوچ دې دفعه نه پر واسټي راخېسته شي نو به هر ګوند هر سياسي ګوند د قانون خلاف به نه حق لري چې د وسلي لا سرهوري او سوال مورزه فعالیت کوچ دا واقعي هیات به وړاند ته بوزي د وسلوش یو نسم کړی حکومت باید په دې بارخه جدي پاملرنه وکړي چې تبعيضات یا قومي ترقابلات بیا هم ګوندی تقابلات واقعا خلک محروم خلک لپس محکوم او محروم کوي د هغه مخابایت حکومت ونيسي چې تر دې را مې مننه خبرو په اساس حکومت هیڅ ډول پاملرانه په شمال کې ظلمونو او د وسلو د ویش د موضوع څرګندل تانه دا کوي تر بیا موږ پاک الله سبحانه سره لړیوو سي